ولسمشر غني غټ اعتراف وکړ څوک څنګه او څومره غلا کوي. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان جمهور رئیس محمد اشرف غني وایي چې د دغه هېواد د عوایدو لږ تر لږه 50 سلنه غلا کیږي. ښاغلي غني ارکې د ځوانانو د عالي شورا پرانیست غونډه کې له ځوانانو وغوښتل چې د عوایدو د غلا د مخنیوي لپاره د مالیې له وزارت سره خپلې طرحې شریکې کړي. ولسمشر غني څرګند ونه ویل چې دا عواید څنګه غلا کیږي او څوک غلا کوي، مګر داسې راپورونه شته چې د افغانستان په ځینو ګمرکونو کې زورواکان حاکم دي او فساد هم پکې کیږي او عواید شخصي جیبونو ته ځي، نه د دولت بودیجې ته. ولسمشر غني ځوانانو ته په خطاب کې زیاته کړه هغه ځوان چې فساد کوي، تعصب کوي، ملي وحدت ته صدمه رسوي او یا واقعا کفایت د کار نه لري، د دې ځوان په مقابل کې باید تاسې ودرېږئ. جمهور رئیس غني ټینګار وکړ تر هغې چې افغان ځوانان په دې برخه کې ګامونه پورته نه کړي په دغه هېواد کې تحرک نه رامنځته کیږي. ولسمشر محمد اشرف غني وایي افغانستان پرېمانه طبیعي زیرمې لري او که د یادو زیرمو مدیریت په ښه توګه ترسره شي نو هېڅ افغان بله لوږې سره مخ نه شي. هغه وویل چې د هېواد طبیعي زیرمو په مدیریت سره به د ټولو هېوادوالو اقتصادي ستونزې حل شي. ولسمشر دغه راز زیاته کړه چې د هېواد په حکومتي ادارو کې له دولتي منابعو هېڅ ګټه نه اخیستل کیږي. ولسمشر غني دغه راز د سولې پروسې ته په اشارې څرګنده کړه چې په تېرو 42 کلونو کې د افغانستان خلک د سولې له حقه بې برخې وو او اوس باید په خپله د خپل راتلونکي نظام د جوړونې لپاره پرېکړه وکړي. په هر حال تاسو د ولسمشر غني دغه څرګندونو په اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه مو راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لیه بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.